دري كسان رشتني او واقعي مفلسان دي. لمړی د شکار سپی هغه چې په ډېر ستړیا سره شکار وکړي، خو هغه د د شکار سوی حیوان بل څوک خوري. دوهم بخیل هغه چې په زحمت او کنجوسی سره مال ټولوي، خو هغه ذخیره کړي مال یې بل چاته پاتې سي. دریم غیبت کوونکی، ځکه د غیبت کوونکي ټولې هغه نیکۍ چې ده په تکلیفونو او زحمتونو په ستړیا او د مال په مصرفولو سره یو ځای کړي وي، هغو کسانو ته ورکول کېږي چې ده یې غیبت کړی وي.